د پرویز خټک صاحب نوې پارټۍ باندې د عمران خان ردی عمل. بل طرف د ملګرو په سوشل میډیا باندې یو ټرین روان دی چې تاسو واورئ، تاسو ویني، تاسو به خپله هم حیران شي. خو د دغه ټرینډ حوالې سره به راسره په کمنټس کې شریک کوئ چې آیا دا ټرینډ، آیا دا چې کوم کار دی، دا ټیک دی او که نه. بل طرف د ملګرو یو ځلې بیا سلیم صافی صاحب سه ډېر عجیبه الفاظ استعمال کړي دي. راځم د نن ورځې چې کوم اهم ترین اپډیټ دی هغه در سره شریک کوم. وګورئ، ویډیو به د ملګرو سره شیر کوئ، ځکه چې 9 روپۍ پټرول هم ارزان شوي دي. 9 روپۍ خو ارزان شوي دي، خو په دې وخت کې اصل قیمت د پټرولو په پاکستان کې څه دی، دا چې تاسو واورئ نو حیران به شئ. اولنی چې کوم خبر دی ملګرو، نو هغه د وزیر دفاع خواجه آصف له طرفه دا وایي چې د تحریک انصاف په دور کې چې کوم دی، نو هر یوه شعبه هغه ډېره زیات په ښکته باندې روانه وه. خو په 14 میاشتو کې چې شهبا شریف صاحب کوم کردار ادا کو، نو چې هغه پاکستان را اوچت کو، ماشاءالله د کیټو په غر باندې کېښودو. نو لږ را سره شریک کړئ چې آیا شهبا شریف چې په 14 میاشتو کې کوم کردار ادا کو، نو دا ټیک دی او که نه. خدا د خواجه آصف صاحب چې کوم بیان دی، نو هغه دا خبره کړې ده. بل طرف د ملګرو د پرویز خټک د نوې پارټۍ حوالې سره اسد قیصر صاحب دا بیان ورکړی دی، چېرې د پرویز خټک سره زما چېرې د هغه سره زما سره رابطه نشته دی. هغه وایي چېرې زموږ خپله لار ده، اسد قیصر صاحب وایي، او د پرویز خټک صاحب خپله لار ده. نو دې نه واضحېږي دا چېرې اسد قیصر صاحب لا فلحال د پی ټی آی چې کومه پارټۍ ده، نو هغې پرې خودو ته تیار نه دی. بل طرف د ملګرو څنګه چې تاسو کتلی شئ چې دا کوم خاندانونه په موږ باندې مسلط کړي دي، نو چې پلار ځي زوی راځي، چې زوی ځي نوسی راځي، چې نوسی ځي نو کړوسی راځي، تر کومې پورې به هم دغه خلک په موږ باندې حکمرانی کوي. آیا پاکستان قوم به کله دا دماغ کولاویږي چېرته څنګه ولې زما حق نشته دی، زما د بچی حق نشته دی، چیرې هغه ایم پی اے جوړ شي، ایم ایل اے جوړ شي، په دې ملک کې، په سیاست کې، په دې ملک باندې خپل اقتدار حاصل کړي. نو دې سیټ کې تاسو ته ښکاري چې پیپل پارټۍ والا را روان چې کوم الیکشن دی، نو په هغې کې به څوک ودرئ، آس پا بټو، هغه به د سیاست چې کوم میدان دی، نو هغې ته به رادانګي. نو دا د پیپل پارټۍ والا چې کوم قدم دی، نو هغې واغستو، چیرې آس پا بټو به را روان چې کوم الیکشن دی، نو په هغې کې به ودرېږي، پته نه شي د کومې حلقې نه به ودرېږي. بل طرف د ملګرو د شاهد حقان عباسي حوالې سره یو ډېر عجیبه بیان مخې ته راغلی دی. وایي چې سیاست پیچیده نه دی، بې مقصد دی. لکه اوس که تاسو وګورئ، ډېر به تاسو کتلي چې یاره خلک وایي یاره داسې پیچیده سیاست دی، نو هغه وایي چې دا پیچیده سیاست نه دی، دا بې مقصده سیاست دی. دلته که وګورئ د سیاست په مرۍ باندې خو دې خلکو چړې کېښودي، د سیاست خو څه اهمیت پاتې نه شو. په کراچۍ په میر الیکشن کې وګورئ، نو سیاست دا سیاست دی، د اوټ څه اهمیت دی. د میر کوم الیکشن و، نو هغه واضحه برتري وه د چا د جومات اسلامي، خو چا وګټله ملګرو پیپل پارټۍ والا. نو دلته شاهد حقان عباسي حوالې سره دا خبر راځي چیرې را روان کوم الیکشن دی، نو هغه داسې خاص اراده نشته الیکشن ته. نو هغه وایي چیرې سیاست چې کوم دی، دا پیچیده نه دی، د دې اوس څه مقصد پاتې نه شو. نو دغه مقصد چا ختم کو؟ شاهد حقان عباسي ته موږ وایو چې خیر دی، لږ سپینې شروع کړه، لږ سپینې سپینې خبرې شروع کړه، چې د سیاست دا مقصد ختم چا کو؟ د شهبا شریف چې کله نه حکمراني شروع شوې ده، نو یو سیزم ټیک نه دی، سیاسي چې کوم مقصد دی نو هغه ختم شو. نو دا د شاهد حقان عباسي چې کوم بیان و دا هغه دی. بل طرف د ملګرو څنګه چې تاسو ته ما وویل چې 9 روپۍ به پټرول ارزان شو، نو دا خو زخم د خوشحالۍ خبر دی، عوامو ته میلاو شو. خو دلته تاسو وګورئ ملګرو، دې سیټ کې به تاسو ته ښکاري چې 91 روپۍ 36 پیسې پی لیټر ټیکس چې کوم دی، نو هغه به پټرولو باندې عاید دی. نو د دې مطلب دا دوی وایي چې یاره پاکستان کې د پټرولو اصل قیمت چې کوم دی، د لیټر هغه څه دی، هغه 161 روپۍ دی. خو دلته کې اوس هم زما په خیال چې په 253 روپۍ باندې شو، په 253-254 روپۍ باندې شو. نو که 9 روپۍ دلته عوامو را لیپ ورکو، نو دلته نور هم دغه واضحېږي چې یاره دلته په 161 روپۍ باندې چې کوم اصل قیمت دی، هغه 161 روپۍ دی، خو بیا هم په 253 روپۍ باندې میلاویږي. نو عوامو له خو یو 9 روپۍ چې کوم ریلیپ دی هغه ورکو، خو بیا هم عوام خوشحاله نه دی. سلیم صافی وایي چېرې د پی ټی آی چې کوم باقي کسان دي الیکټیبلز، نو هغوی له هم په کار دي چې هغوی هم دلته راشي، چرته د پرویز خټک پارټۍ ته. هغوی چیرې د پرویز خټک کومه نوې پارټۍ ده، نو دې ته دې راشي، یا دې بهر ځي او یا دې جیل ته ځي.
دو خبری دی نو سلیم صافی خو تاسو ته پته ده چې دا هغه په خوله کې د چا ژبه ده نو دا یې ویلي دي چې یاره پی ټی آی چې کوم باقي الیکټیبلس کسان دي نو هغوی د دلته راشي د پرویز خټک پاټۍ ته یا دې بهر لاړ شي یا دې جیل ته لاړ شي نو د دې ټویټ حوالې سره تاسو څه وایئ هغه را سره هم په کمنټس کې شریک کړئ مریم اورنګزیب څه وایي ملګرو چې پی ټی آی چې کوم معیشت دی نو هغه تباه کړی او مخالفین چې کوم دي نو هغه جیلونو ته ورواچول بل طرف د ملګرو دا خبره کوي چې موږ معاشي استحکام چې کوم پاکستان دی نو موږ هغه پرېږدو او موږ بتیزو چې ملک کوم پاکستان دی نو وایي هغه هم په ډېر ښځې باندې راغستو کیم خودو نو ښځې هم دقه دی ملګرو چې شاهد اقان عباسي خبر مې تاسو سره شریک کړي چې یاره بې مقصده دی چې کوم سیاست دی نو هغه بې مقصده دی ښه ملګرو د پرویز خټک صاحب حوالې سره عمران خان ګوډ لک ویلی دی د پرویز خټک نوې پارټۍ ته څنګه چې تاسو تک معلومات دي ملګرو چې د عمران خان د پارټۍ نه څوک هم ځي نو هغه ډېر په مینه او په محبت باندې رخصتۍ ځکه چې دلته پکې د نستوڼي د مار پته لګي تاسو ته خو پته ده ملګرو چې یو سړی ستا سره ډېر ټایم پاتې شي نو د هغه دننه زړه پته نه لګي نو عمران خان په دې باندې د خوشحالۍ اظهار کوي چې څوک هم د عمران خان د پارټۍ نه ځي نو د دې مطلب ده چې هغه کوم د نستوڼي د مار کومه خبره ده نو هغه هغه مخې ته راوړي چیره ګوره زه پړ لګي چې کوم دی نو ستا سره نه وم مخامخ واضح خو ستا سره وم خو دننه پړ لګي چې کومې خبرې وي نو هغه نورې وي نو عمران خان په دې باندې د خوشحالۍ اظهار کوي ځکه څومره ایم پی اے ایم این ایم چې لاړه نو هغه عمران خان په دعا باندې رخصت کړل اوس راځو ملګرو چې کوم یو ټرینډ شروع دی او الله پاک چې چا له وغواړي دې عزت ورکوي او الله جل شانهو چې چا نه وغواړي نو دا عزت نه دی دا تې راکاږي او دا تې اوچتۍ نو دې سیټ کې تاسو ته دا تصویران ښکاري چې کوم د لپټاپ سکیم شروع دی د جناب شهبا شریف صاحب له طرفه یو امید و چیرې دا کوم ینګ نوجوانان دي کوم چې د عمران خان سره ورسره دي نو راشه د لپټاپو دا چې کوم سکیم دی موږ به دا شروع کړو نو د دې خلکو په زړونو کې به ځان له محبت واچو خو هغوی یو ټرینډ شروع کړو چې چاته هم لپټاپ میلاویږي نو هغه لپټاپ په سکرین باندې ملګرو څه چل کړی د عمران خان تصویر یې پرېښو دی او د هغې سره تصویر ویستئ چیره ګوره که لپټاپ میلاو شو نو دا څه دومره خاص قیمت نه لري دننه په زړه کې چې د عمران خان سره کومه مینه ده نو هغه په لپټاپ باندې نه ختمیږي نو دا یو ټاپ ټرینډ په څه باندې روان دی په ټویټر باندې هم روان دی په سوشل میډیا باندې هم روان دی نو چې څومره هم نوجوانانو ته لپټاپ میلاو شوي دي نو هغوی د دې سره تصویران ایستي دي او په هغه سکرین باندې د عمران خان تصویر پرېښو دی دی او دا یو پیغام ورکړی دی چیره که ته څومره هم عوامو له ریلیف ورکې یا دغه نوجوانانو له د لپټاپو سکیم ورکې ارز ورکې نو ګوره یو خبره ده چې دا زړه دننه د عمران خان سره دی چې تاسو کتلی شئ چې 9 روپۍ پټرول ارزان شو خو دلته ورسره اصل قیمت هم مخې ته کېښودو چې اصل قیمت څه دی 9 روپۍ خو ټیک د پټرول ارزان کړو خو که دلته د بجلۍ حالات وګورئ د آی ایم ایف چې کوم شرطونه دي نو هغه صرف اور صرف د عوامو نه اغستلی کیږي او هغه شرطونو باندې دوی خپل ځان خو پوره ثابت کړو د عوامو نه چې کوم شولک دی نو هغه ته خو پوره واړه نو دا یو ټاپ ټرینډ شروع دی په سوشل میډیا باندې نو دا ویډیو شیر کړئ چې موږ پکې هم خپل عیسه ور واچو خو شهبا شریف صاحب په دې باندې ډېر سخت خپه دی څنګه چې یو کس و چې کله شهبا شریف صاحب چې شهبا شریف صاحب یو سیمینار کو د لپټاپ حوالې سره آغاز یې کو نو په هغې کې غالباً هغه کس نو هغه یو بیان کړی و چې په هغې کې ویلي و چې یاره انشاءالله ولعزیز ملک ډېر په ترقۍ باندې روان دی او بله ورځ به د دې پاکستان دا چې کوم نوجوانان دي چاته چې لپټاپ یې میلاو شوي نو دا به اعلی تعلیم حاصلی او د وزیر اعظم په کرسۍ باندې به کینی نو هغه بیا وزیر اعظم صاحب د هغه د خوشحالولو دپاره یو غاړه وله ورکړې وه او رای وستو په خپله کرسۍ باندې کینو نو شهبا شریف صاحب په دې پریشانه دی چېرې هغه کم کس دی جذباتي تقریر یې کړی و از نه چې دا غم پړ کې دنه د عمران خان مینی او په واضح زما سره چې کوم غاړه مې لو کړی دنو دغه حساب کتابي نو ملګرو دغه د نن ورځې چې کوم اهم ترین اپډیټ هغه مستاو سره شریک کړم خو ویډیو وګورئ د ټولو ملګرو سره شیر کوئ تاسو باندې دغه اپډیټ څنګه ولګېدل کمنټس کې موږ سره خپل رائے لازمی شریک کړئ چرته مې الله هم خاد آباد او خوشحاله سات اخره کې او واس پاکستان زنده آباد مسلمان زنده آباد تل دی وي آباد دی زمونږ وطن پاکستان دی او مسلمان دی الله.